سلامونا میکی هیلی و احترامات من دوستانو خدای هیلی روز جوړ او د صحت کالی به پرتن وي موږ نن د دوستانو سره ایسیکاتې ته راغلی یو دا د بشکیک څخه په 50 کیلومترۍ کې پرته سیمه ده غرونه دي ډېره ښکلې منطقه ده دلته ډنډونه دي د ستیرۍ ځایونه دي دلته د ټولې دنیا څخه د اروپا څخه امریکا څخه د منځنۍ اسیا څخه د جنوبی اسیا څخه ډیر زیات سیلانیان راځي دلته د ساتیرۍ لپاره د آرامښت لپاره او د ذهني سکون لپاره د هر څه لپاره دلته راځي ساتیرۍ کوي خوراکونه کوي یو شی بل شی نو ډیر ښکلی منطقه ده ډیر ښکلی ځای دی آرامه دی امنیت دی هر څه پر ځای دی نو دوستانو خدای جل جلاله دې وکړي چې تاسو هم په خپل ژوند کې د خپل ژوند څخه راضي وي او ژوند مو په خوښۍ او ساتیرۍ تیریږي دوستانو موږ د سیکاتې تر ټولو لوړې سطحې ته راغلي یو دا د سمندر د سطحې څخه تقریبا 1500 متره په ارتفاع کې موقعیت لري نو دلته یو ډول اوبه موجود دي چې د ځایي خلک فکر کوي چې دغه اوبه د هر ډول ناروغیو لپاره د شفا سبب ګرځي هغوی په دې عقیده لري نو دغه اوبه په دومره یخه هوا کې په دومره یخ ماحول کې ګرمې دي وګوره ته ووایه چې که بیخي ګرمې دي نو هر خوا نورو ځایونو کې یخې اوبه دي صرف همدغه ځای دی چې ګرمې اوبه دي نو دغه یو معجزه ده یو عقیده ده نو ډېر ښکلی ځای دی د ځایي خلک په دې عقیده دي چې دغه اوبه د هر ډول مرضونو لپاره شفا سبب ګرځي دوستانو غوښتل مې دغه خصوصي ځای د تاسو سره شریک کړم دوستانو موږ د سیکاتې له بلې نقطې ته راغلو دلته هم دغه غټه تیږه موجوده ده ځایي خلک په دې باور دي چې دغه تیږه د کوم حضرت یا کوم صحابي څخه پاتې شوې ده دلته خلک راځي ځان ته دعاګانې کوي خپلو خپلوانو ته خپلو افارضو ته دعاګانې کوي نو دوی په دې عقیده لري چې دا تیږه یوه مقدسه تیږه ده دوستانو دغه هغه تیږه ده چې ما یې په اړه مخکې خبرې وکړلې ځایي خلک په دې باور دي چې دغه د کوم صحابي څخه پاتې شوې ده دلته کوم صحابي راغلی و نو دلته راځي ځان ته خپلو خپلوانو ته والدینو ته او خپلو مقدساتو ته دعاګانې کوي او په دې باور دي چې د دې نه دعاګانې واخلي نو وطن کې به مو هم لیدلې وي چې په زیارتونو جنډې دسملونه تړي دلته هم زیاتو خلکو په دغه تیږه باندې دسملونه رنجې تړلي دي سیکاته ده د بشکیک څخه 50 کیلومترۍ یا 50 کیلومترۍ کې پرته سیمه ده دلته ډېر سیلانیان راځي د سیاحت لپاره تر ټولو بهترین ځای دی دلته د غرو څخه ګرمې اوبه راځي نو دلته ډېر سیلانیان راځي او په دغه ګرمو اوبو کې لامبې وایي چې دغه اوبه د صحت لپاره ډېرې ګټورې دي ډېری خلک راځي او په دې عقیده لري چې څوک په دغه اوبو کې ولمبېږي نو د ډېرو مرضونو شفا ورته رسیب کېږي او دغه اوبه ګرمې دي لکه څنګه چې بخاري شټاکړي
نو دا اوبه داسې خوټیږي دا طبیعي د غرونو څخه راځي هیڅ کوم مصرف نه پکېږي خو دلته دغه دولت ترې ډېره استفاده کوي او ګټه ترې اخلي ډېری سیلانیان راځي نو دا د کوم دولتونه چې ثباته وي خاوره یې سره زر وي نو موږ هم هیله لرو چې زموږ افغانستان کې هم همدا ډول امن سوکالي راشي دا بدبختۍ ورکې شي او زموږ افغانان زموږ خلک هم په یوه پرامنه سوله ییزه او حرازه په افغانستان کې ژوند وکړي او له ژوند څخه خوند واخلي. کله کله د ذهني سکون لپاره چکر ډېر خوند کوي د ملګرو سره د دوستانو سره نو خدای جل جلاله دې وکړي چې زموږ دغه ویډیو مو خوښه شوې وي خوراک ته ناست یو ډېره یخني ده د یخنۍ وروسته په یخنۍ کې خوراک طبیعي ده چې ډېر کېږي خوند هم کوي بس دوستانو خدای جل جلاله دې وکړي چې دغه ویډیو ستاسو خوښه شي مننه.